بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. دوستانو ستړي مسی په دې هیله چې جوړ روغ خوشحاله به یاست. رب العزت جل جلاله مو آباد سوکاله او خوشحاله ولره. دوستانو بیا هم الحمدلله سپانسرشپ پروګرام دی، نو بلقیس مور همدغه مور د دې فامیل سپانسر کړی دی. رب جل جلاله دې ورته اجر ورکړي، خدای جل جلاله دې د همدغه مور مشکلات حل کړي او الله تعالی جل جلاله دې توفیق ورکړي چې ټول مسلمانانو ته بالخصوص هغه مؤمنانو ته چې د خلکو سره کومکونه او مرسته کوي دوی دعا ورته وکړي. د سپانسرشپ پروګرام یوه ګټه دا وي چې هغه مؤمنان چې هغوی د کار دپاره یو کوچنی څوک لري او هغه په بازار کې کار کوي، دغه د ورځې چې 20 افغانۍ 10 افغانۍ 50 افغانۍ ګټي، هغه د دوی لپاره د ذخیرې په شکل باندې یو څه پیدا کېږي چې د یو وخت د دوی د مریضۍ او د دوی د نورو مشکلاتو هغه د پور باندې کېږي. بله ګټه یې دا ده چې دغه مؤمنان د یوې میاشتې یا د یوه کال لپاره بېغمه وي په دې خاطر باندې چې الحمدلله داسې ورونه یا داسې خویندې شته چې هغوی زموږ سره کومک کوي او زموږ د میاشتې مشکل حل کوي او نو بیا دغه ټوله میاشت دوامداره شکل باندې دعا کوي او الله تعالی جل جلاله یو ورځ نه یو ورځ د دوی دعاوې قبلوي. او درېیمه خبره دا ده چې په سپانسرشپ پروګرام کې هدف دا دی چې د هغې یتیمانو کفالت په دایمي شکل باندې کېږي چې هغوی واقعا هم د مور و پلار یا یوازې د پلار یا د مور د هغه سیوري څخه محروم سوي وي. نو راځئ موږ تاسو په ګډه باندې په دې خیریه کاروان کې ملګري سو او د دغسې مؤمنانو لاس ونیسو، د هغوی سره کومک وکړو. ستاسو به یاد وي په تېره 2 برنامې د همدغه جڼۍ سره موږ درلودلې دي. په یوه برنامه کې الحمدلله دوی لپاره د خوراکي موادو توزیع او په بله برنامه کې نغده کومک و. دا دوهمه برنامه ده د خوراکي موادو ده چې انشاءالله موږ به خوراکي موادو مرسته بیا ورسره کوو. جزاکم الله خیره. لپی لپی اوښکې مو شیندلې دي راشنې بشي، سوي لوي هیلې به راټولې شي غونچې بشي، پورته له هر کلي د جنت وطن نغمې بشي، زړه وطن لیمه وطن جانان جانان نارې بشي، زړه وطن لیمه وطن جانان جانان نارې بشي. راشي سپېلنې کړو حفاظت ته د وطن زړونه، وګنډو راځئ د محبت په تروستن زړونه، ځئ چې د الفت په تال کې ووینځو خیرن زړونه، دغه د چینو اوبه خوږې سپینې شیدې بشي، زړه وطن لیمه وطن جانان جانان نارې بشي، لپی لپی اوښکې مو شیندلې دي راشنې بشي، سوي لوي هیلې به راټولې شي غونچې بشي، پورته له هر کلي د جنت وطن نغمې بشي، زړه وطن لیمه وطن جانان جانان نارې بشي، زړه وطن لیمه وطن جانان جانان نارې بشي. رنګ شفق اخیستی له ګلونو د غونډیونه، پورته شنه لوګي شول د کوچیانو له کېږدیونه، څه خوندور کړک شي د شپونکیانو له څپلیونه، ټکنده غرمه د توت ساړه سیوري د مې بشي. السلام علیکم. جڼۍ څنګه یې؟ صحت څنګه دی؟ ژوند په خیر دی؟ څنګه شو دا میاشت څنګه تېره شوله؟ بس په خیر تېر شوه. الله دې ستاسو د ټولو سره ښه وکړي. الله تعالی چې زموږ تاسو په یاد یاست، الله په یاد دې. امین. الله دې تاسو ته خدای دې ستاسو د ټولو سره ښه وکړي. بس کور مو ودان ډېر مو ښه راسه وکړ. کور مو کرایه مو ورکړله؟ کرایه د 3 میاشتو به مو ورکړله. تشویش مو راپسو؟ یو څه دا د اوبو هغه پیسې وې، دغه د ټانکرانو خو د هغه مې ورکړې، شاوخوا کورونه دا ګازونو دا ماښام ته چې شی راوړم د هغه یو څه روپۍ راباندې هغه مې ورکړي. یو مې دا د اوبو کولر واخیستې چې د اوبو کولر مې نه دی ښه ماشاءالله شته شی مې کې واخیستل. خپله دا د کالي کوچنیان به جوړوم دا خرڅوم، په دې مې بس د شپه ورځ گزاره. خدای دې تا جرم درکړي. بس دومره مرسته هم ستا سره یو څو کار وخت کوي. الله دې خیر ورکړي. الله تعالی دې د آخرت په ښه وکړي. الله دې د ګردو کور ودان کړي.
د ګردو سره خدای شکر وکړي. بس ما مسکینه سره کوي الله دې د ګردو مسلمانانو سره. امین. دا خو تقریبا د یوې میاشتې لپاره ستا ښه بسیږي نه؟ بس کور دې ودان و بیا خېشت سره ګوره په دې کې تقریبا دوستان ته مو چې ورجې دي، غوړي دي، چای، برا، پلمېش، دال، لوبیا، نخود، پیاز، پټاټې ټول. الله دې د اسمانو د ځمکې په تاسو ووري. امین. الله دې تاسو ته الله ژوند تعالی دې تاسو زندگی درکړي. الله تعالی دې تاسو سره ښه وکړي چې خوار مسکین سره ښه کوي. الله دې تاسو دا کومک چا کړی؟ دغه کومک چا وکړي مور؟ دا کاریس کاري صاحب کړی دی؟ کاري صاحب نه دی کړی. دا هغه جانې نه د بلقیس مور دعا به ورته کوي په نامه باندې. الله دې خیر وکړي. تا قربان. بس خدای دې ښه ورته وکړي. الله امین. تعالی دې کژمندۍ الله دې جوړه روغه سلامت لري. خدای دې خیر ورکړي. خدای دې د دې د مړو د ژوندو مخ ته امین. الله دې تاسو ته ژوند درکړي. خدای پاک مو عزت وکړي، سلامت اوسئ. چې زما د یتیمان غوږونه څوک ښه کړي. یتیمان خو په سبقان وایي وه؟ یا کشنې کشنې کشنې. یو د 3 کالو غده، یو نیم کال غده، 5 کالو مصري ده. نه لرم د دکان بندنه لرم چې دکان ته څوک راته لاړ شي. و د هر خواته زه خپله چې زنګ یې درته ولې خوشحاله سوې څه؟ الله دونه خوشحاله سوی یم چې بس دا چې نور په جامو کې نه ځایېدم. پرون ماجګر یې کړی دی، داسې ومه چې ډېره پرېشانه وم چې دا خبره راته وکړه راغلې زما دروازې مخ ته. ډېره خوشحاله شوم. کنې ما درته ویل راسه زما کور وګوره، یو مسلمان یو مات کولر راکړی دی هغه چلوم، په هغه ګزاره مو نه کړي. دغه ټیکري لنډو په دغه ما زه به دا ور داسې وکړم چې زه به یو کولر واخلم. هغه د کولر لپاره پیسې راته پاتې نه شولې. آینده انشاءالله که زموږ سره چا نور کومکونه وکړه کولر به هم د خیر. اوس خو بله ګرمي هم ختمېږي د خیر، خو بیا هم انشاءالله که کولر کومک کولر به در کومک ورسره وکړه. اوس چې راغلي هېڅ شی په کور کې په ولایي کې لرم. ما کاري ته ویل ما ته راسه زما کور زما ژوند وګوره. بیا دی راغی زما کور ژوند یې ګډ وکړ. هر څه زما ژوند ده ته ور معلوم. خدای ته ستا عزت وکړي. خدای دې کاري ساتم خیر ورکړي چې ستا کور یې وکتې. هغه مریض دي ته هم دعا ورته کوه. الله پاک دې جوړ کړي. زه کور ته ورغلی وم دا اوس ومیل دي ناجوړ وو. هلته ویل ته ورشه دوی ته دې درته دغه کوي. ما بس صحیح دی. بس الله دې ته خیر درکړي، سلامت اوسه، الله دې عزت وکړي. دوستانو زموږ برنامه همدا ده. یو برنامه کې یادونه باید وکړو. الحمدلله څومره مساجد چې موږ کتلې وه، مدرسې چې موږ کتلې د هغو ټول الحمدلله کارونه شروع دي. د ځینې برمې خلاص شوي دي، ځینې برمې لا شروع دي، او رب جل جلاله ته امید چې ډېر ژر به د خیر هغه کارونه بشپړ او خلاص. راځئ په ګډه باندې په هره ممکنه لار باندې د هره طریقه په هر قسم باندې چې تاسو د خپلو غریب وطنوالو سره کومک کولی شئ، په هر ولایت کې په د افغانستان په هر ځای کې موږ او تاسو په ګډه باندې ملګري کېږو، تر هغه ځای به رسېږو، تر هغوی سره به کومک کوو. جزاکم الله خیر. دا وه نننۍ برنامه چې تر بلې برنامې ستاسو درانده چوپړ ته راځو. په رب جل جلاله مو سپارو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. لپی لپی اوښکې مو شیندلې دې راشنې بشي، سوي لوي هیلې به راټولې شي غونچې بشي. پورته له هر کلي د جنت وطن نغمې بشي، زړه وطن لیمه وطن جانان جانان نارې بشي، زړه وطن لیمه وطن جانان جانان نارې بشي. راشي سپېلنې کړو حفاظت ته د وطن زړونه، وګنډو راځئ د